هذا ولدي ايش وانا قاعد تفكر قاعد ايش وانا قاعد ايش وانا قاعد انا يا را سو فكيني شاه ايش وانا قاعد دي هاشتاق قاعد ايش وانا قاعد تفكر قاعد زما بيبي تم جواب كوما ايش وانا قاعد ايش وانا قاعد انا ايش وانا قاعد مو سلمان یو خو دې مچان دونه تنګو کنه اوسه باندې وږي چې کم دینه سر کړی دی اوري ما په پته نه پیګم اوس سلام علیکم وعلیکم سلام چشمنټو څنګه څنګه دې ته دې چې راځه دلته دې دلته دلته د دکان مېستا یم راځه مو سلمان سم روزه دا اوسه आवाज د دکان مېستا راخته نه روزه دې خو په سودا پسې راغلی ما څه سودا دې پکا دوايا چيني ما چيني نو سره درګم نو ما بګیزنه شربت کو کړو خخا غخوراک ولا چینی اده نو ولې نور بګراوتی څو کو چینی وته وای کنه سلور کې کم یو ډړې رل راک مو سایمان دا څه وای کنه مونږ وچ کم چینی اده ته کوی چینی چینی نو چینی نو څه درل راک خ نو تو څه کې یو کیلو کم سلور کې کم یو کیلو راک واچا سم تا پوڅه کمرا روزم د گټه و دی و څلور کیلو کله و یو کیلو اته بوتي و نو څلور کیلو کم درره بلې چخه مو چخه مو لري تر را دانګ و ته به کوجه دی لا نو لري ستاره دی لا اګو نا نو چې روزه دی نو لري څنګه ستاب کې دماغ کار کوي روزه مبه نه وچی شپړو اجه کک پته دماغ مې مخرب و دماغ مې مخرب و نو ته به شو کی چې دماغ دې خراب شي زبد دې سمو کم اره جګړه ته سیر کې شپړو دې نه چې شپیر وبد نه سیر اوره ما ما دوه مې ده و ما اړ وي زه ته مالې بل ګوځه لا ګوځه دې چاله ورکو په ایمان کې اوس پری لا ګوځه دې چاله ورکو وای ما زما چشمه که چشمه که مسلمان لا گوزار دي چاله ورګ تا يم دا که تا ما له خير هو بچره گوزار ورګ اه ما که وزه وزه بس او ته ما تنګون ما کو بس دای نه زا چيني خو به تر کې خمه خبره کې زمون دي سره کا ته دا څه سوال دي تل کومه د تا څو ګو نه یاره بس ځکه نه مې دماغ مې مخاله بارو جنا باندې څه خرابې مړه هر کس ته سره پر روزه کې دماغ کار کوي په موزه کې دماغ کار کوي چې دوه کسي ډوډۍ وخي ما ته کړي یو دګ چنک چې اوس کې بیر دماغ کار کوي نو دا دماغ روزه کې ځکه کانه کې مسلمان چې پنا رخي ته مانی او ست اوته بوته وې او دې خدا دو ہے کنا تے چینی دے در کوما چینی دے در کسے لو کیلو کم یو دھڑے رہ لگا ایسی والا گا ایسی والا گا تخدہ وی ایسی والا گا تخدہ تخدہ روز دا مسلمانیم یا جاگے یا مو مسلمانه پدې مې پیګه کنه چې مې زه خو دې سینه منډه وامه نو لا ته وې منډه وې نو ته منډه وې نو دکان دې را باندې کو له زه منډه وامه دا یې سې سې شي ای سی ولا ګاډي ما نه ستاد نه ځه خو منډه وو کنه دا ای سی ګاډي کم زه وې نن دا ته کې ولا ای سی ولا ګاډي نه نو روجې په خپل نه منې ظالمانه منډي والی دا ای سی ګاډي نو سچل شو پتا کې به شغلی کړو و ما مسلمانه ای جی خو غټه بسوی و ما لاک ډاون دی اوس په بس جیل ته بوتلې و جیل کې به الټاس وران بیا و کنه ها ها نه به خو سوی دا ای جی ولا ګاډه کم ځای کیو نن دا اخ دی کې ولا نه یخ ګاډه ای سی ولا یخ ګاډه دا خو یخ ګاډه یا دی ای سی ولا ګاډه یا دی یخ نه نو لا قسم ای سی پکې نو لا ای سی ولا ګاډه یا خو ای خدای دې بي خو بس نه پاره خیر دے مجھا لتا بھائی دکان بند ہو نو لاک ڈاؤن دی کنا اے سی را روانو کنا بھلے جی اے سی را روانو نو سی چلے جو خطا تا بے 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 کنا چی دکاندار ماک چوا چوا یا دکان بند کنا سر خوی دلے نو آخو ویم بچا گا ٹولا مزدوری لایا ہاں مالا سلور کی لو کم دڑی چینی را کنا واجا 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 وای وای کنا میں مسلمانا میں سمرا تیم پاتی روجا ماتی تا
پورے دو گھنٹے پاتی شیطان نے خستا نزان لگ ٹنگا میں سے کہا دی مسلمان ہے لوگوں نے میں کہتا کہ بنگا پوری مچھی ہوئی مڑ دخلی دی بندے کی چشمہ ٹو میں میں کہا نہ کہوا دس کہا کہوا نا وہ میں جا ظاہر دکان تا بلیا شو کہنا اور سان نے بنے ہوئے پیلے مرا واچو پدی میں مری کاٹ کے او بے گور مسلمان دا دو گھنٹے بتی ری کی روزے میں پیلن کی آ وا وا یہ لے جو سے تا سن چشمہ ٹو او دا پوجی دا ٹٹو دی وام او در منی در پرخی کم دی جاپانی نو سپنگ میں لے دسا دا کم تخدے ظالما نو روزے تپ پیل مولی لنڈے پر ذکرو نو لنڈا کا اس تک پیل لا وایا ما یو بای کار بو گوزا ما سلمی دا تیلیفون کم جنان تا غلا رور آوازی آوازی آدریو کسانو والا گیم بو کتو گورا ظالیم پا تیم با بیخی پینشی مره چشمه تو دا خلی دی بنده که گرنه دس شنگ دنما دس شنگ دنو باسم دس شنگ چو مچی با بیچی چلی مچی پرسی دلی بی دا خدای ظالیم نا لڑو ولی پکی خشی زیسو دا خلی دیو هم آقا چه بنا ایگا تکی نا رو جرانه چه تیپو چه مره نو گیم اصلا نکی ظالیم یو ترم مرگلی نو تم اصلا روز گیم نکیوش با از سوکی دا تیم بلی مرداره بیماران هم خلاص که پروردگار بادشاه کرونا ده و کرونا ریز برگی روژه پا خاطر هم ده خدای خلاص که دور خلق هم پر ارزان کرده ده رست دمیا بخیر آلی جمال اخیر جوری دست که رسو دلاز دیده جوری سا آرازی که رسکار خلق پت پی پت دارا چه پسو بیده ما روژه نیسیگه تیری روژه می ماشر داره خطیری که خدا لا دیده دیده گره لای دا خوایا دقشانا خدای بالکل شکر ده خدای خدای پروژه کې خوځي کرکی خور یو خبره تکوم دا کوشش کوي چې په کوجه کې د قشنګ په ذکر او اسکار کې زه چې کاږي کنه زه ما دې په کوړی وای یو ځان نه چې زجوبه وای یو ما خیرت نو ځاله ما ثواب به دی شي کنه ها ثواب په نیت بدله خیر دې به وای ماسو اچھا مسلمان پولیس ماما دی ماکس او ماکس تی دو اختیار تو وجنا جی د پولیس تیری ماکس چی میں مسلمان نت پتہ مند کو گونو نی چھو دست کے واچا وکنا ہا گونو نی جی او ماکس راجا راجا چبر راجا راجا ماکس تو والے سم ودر گڑا کا ما ما کو ماسکا چولے دی تا کو ماسکا چولے خودی بل تو گورا داسن او بتخت مسلمان گوتے دا چولے دا ودر گڑا کا